تر 1.1 میلیون زیات نجونې تر 3 کاله زیاته موده کېږي چې ښوونځي ته نه دي تللي. 100,000 نورې پوهنتون ته نه دي پرېښودل سوي او افغانستان نور له پوهنتونه هیڅ ښځینه فارغانې نه لري. طالبانو مخکې ویلي وه چې دوی د ښځو د زده کړو لپاره پر یوه چوکاټ کار کوي، خو تر اوسه د دې چوکاټ درک نشته. د نجونو په زده کړو کې چې دومره تشه رامنځته سوې ده، آیا جبرانېدای سي؟ په دې خپرونه کې له پښتنې درانۍ سره خبرې کوو چې د نجونو لپاره یې د زده کړو زمینه برابره کړې ده. پښتنه جانې ډېره مننه چې زموږ سره خبرې کوئ. په لومړي سر کې خو دغه راته ووایاست چې ستاسې د زده کوونکو په اړه که یو څو معلومات راکوئ، تاسې هغوی ته څه ډول درس ورکوئ؟ ډېره مننه ملالۍ جانې. په افغانستان کې فعلا موږ 200 نجونې او شاګردانې لرو چې هغه زموږ سره درس وایي د اووم صنف تر 12 صنفه پورې. عمومي چې دي ټولې هغه په کندهار، هلمند، بامیان، دایکنډي، هرات، سمنګان کې دي. په دا اوسنۍ شرایطو کې چې دي ډېرې داسې دي چې په کورو باندې درس وایي او ډېر داسې دي چې استادان یې خپل کور ته راولي او درس ورکوي. ډېر د دا پروګرام په ایسته باندې موږ تاسو سره هم کار کوو، د راډیو د لارې نجونې درس وایي او دغه په ایسته باندې نور داسې پروګرامونه هم شته چې حالت نجونې یا آنلاین درس وایي یا آفلاین اپ دی چې نوم یې هیله ده، دغه د لارې درس وایي. آیا فکر کوئ چې دغه ښوونځي چې تاسو یا نورو د زده کړو فعالانو جوړ کړي دي د حضوري ښوونځیو بدیل سي؟ د زده کړو فعالان لکه تاسې غوندې چې کار کوئ پر طالبانو باندې څه فشار راوستلی سي چې بیرته زده کړې پیل سي؟ اوله غوښتنه باید افغانان د طالبان څخه دا وکړي چې آیا ته غواړې چې افغانستان جوړ کړې که نه؟ ولې که ستا رسمي او شخصي راتلونکي ته اراده ده چې مثلا افغانستان جوړ شي، نو باید ته مکاتب خلاص کړي، نه فقط د نجونو باید د نجونو د هلکانو د دواړو د خلاص شي. او دا کومې سیمې چې پاته دي موږ خپله جنګي سیمې سره راځو او د لرې پرتې سیمې په دا کې تر اوسه پورې مکاتب نشته. نو نه، طالبان فقط پر ښځو باندې پر نجونو باندې دا مکاتب بند کړي دي. د هغه په ایسته باندې نور مکاتب چې دوی جوړ کړي دي سره کمې جوړ کړي دي، چیرې روان دي، باید دا سوالونه پوښتنې جنوي سي. او بیا په هغه په ایسته باندې دا اوس چې کوم درسونه یا ښځې ورکوي یا په پټ ورکول کېږي یا آنلاین ورکول کېږي، هغه د رسمي مکتب ځای نسي نیولی. هېڅ کله به هم زه دا نه وایم چې نه دا د رسمي مکتب ځای نیسي، اما موږ اوس داسې حالاتو کې چې هغه نسو کولی چې بله لاره وکړو. دا دونه ډېرې نجونې تاسې چیرې استوئ په سکالرشپس او په بورسو باندې هم نه کېږي. نو باید داسې لاره رامنځته سي چې هغه په افغانستان کې او هغه داسې یي چې تاسو بې یو دغه نه محسوسه کوي چې نه که داسې کار زه وکړم زه باید بې کوره کېږم یا به بندي کېږم. نو آنلاین درس یا کم دا پټ درسونه چې ښځې ورکوي یا نجونې ورکوي یا فعالان یې ورکوي، بله لاره نشته، بله چاره نشته. کنې فعالان خو غواړي چې افغانستان ته خدمت وکړي، افغانستان عمومي مکاتبو کې خدمت وکړي، خو نشته مکاتب، نشته د ښځو پر مخ وربند دي. او د تمویل په برخه کې که پوښتنه درڅخه وکړمه چې دغه ډول ادارې لکه ستاسو چې ده د دوی سره څوک مالي مرستې کوي؟ په عموم کې دا اوس کې چون USAID هم بند سو او د خارجان په خپله هم چې رښتیا خبرې د افغانستان څخه ډېر ستړي دي، نه غواړي چې په افغانستان کې نور کار وکړي. که تاسې ورته ووایاست چې د افغانستان یا د نجونو لپاره باید کار وشي، دوی درته وایي چې تاسې 20 کاله کې څه نه وکړو، نو اوس به بیا څه وکړي. نو دا رښتیا خبرې دي. اما په دا اوس کې افغانستان ته چې موږ وګورو او ایوالویشن چې وشي، افغانستان په ټکنالوژي او د درس په زمینه سازي کې د کم چې د پټ درسونه دي دونه مخته دي چې سوریه او یمن او سومالیا او سودان چې دي هغه اوس موږ سره زده کړې کوي. نو تاسو باید دا ته وګورئ چې افغانستان که څه هم ځای نه لري، که څه هم خارجان نه غواړي چې نور کار کې وکړي، افغانستان بیا هم په ټکنالوژي کې دونه مخته رسېدلی دی، په کار کې دونه مخته رسېدلی، په دا درسو کې په دا شرایطو کې دونه مخته رسېدلی دی چې نن دا نور هېوادونه موږ ته ګوري په غټ نظر. دغه په ایسته باندې فشار باید څنګه پر راسي پر طالبانو باندې، هغه نو باید انټرنیشنل کمیونټي یا د هیواد د نړیوال څخه پوښتنه وشي چې باید تاسې آیا د رښتیا وغواړئ چې طالبان باید مکاتب خلاص کړي که نه، چون اوس هم طالبان هر چیرې ځي، هر چیرې مرکې کوي، هر چیرې چې دي سفرونه کوي، بانک اکاونټونه لري، فامیلیان په نورو هیوادو کې دي، اما د افغانستان ښځې چې د هغه درس نشي ویلی.
هغه کسان چې د زده کړو په برخه کې کار کاوه، فعالیت یې کاوه، هغوی زندان ته یوړل سول، لکه د متیولا ویسا غوندې ځینې فعالان. ستاسو په نظر باندې افغانان په خپله څه کولی سي په دې برخه کې؟ افغانان مسؤلیت تر ډېره حده پورې ماته چې څونه معلومیږي افغانان یې پر ځای کوي. داسې پلانونه دي چې موږ په کوم ولایاتو کې کار کوو، البته خپل د لور لپاره هم موږ ته زنګ وایي، هم موږ ته پوښتنه کوي، هم کتابونه څه ونیسي تر کوم ځای پورې چې رسوي او بیرته راولي، هغه پر خپله غاړه اخلي. دا ډېر غټ کار دی د اوس په حالاتو کې، د اوس په شرایطو کې دا ډېر غټ کار دی. داسې وړونه شته چې موږ AI کلب لرو، په هغه کې د خپل موبایل چارج کوي، خپل په موبایل کې انټرنیټ پیکیج فعاله کوي، بیا یې د خپل خور ته ورکوي چې هغه خپل صنف هغه صنف کې شامل سي او صنف ته راشي. نو تر ډېره حده پورې افغانان چې څونه په وس پرته هغه کوي. داسې مور ده چې ما د خپل شاګردانو د استادانو سره خبرې کوله، 3 ورځې زموږ ځي ته راتلله چې زما لور ته باید اجازه ورکړول سي چې موږ نور نفوس نور نسو اخیستلی او نور کسان مو نسو په صنف کې شامله کولی. 3 ورځې دا ښځه راتله، اخري ورځ یې ژړل چې زما لور ته باید ځای ورکړول سي. په زراو میسیجانو ایمیلونو ماته هره ورځ کېږي چې زما لور په مکتب کې شامله کړي، زما خور په مکتب کې شامله کړي، زما خور دلته کار کوي، غواړي چې نجونو ته درس ورکړي، آیا تاسې همکاري ورسره کولی سي؟ تر ډېره حده پورې زه نه غواړم چې دا خبره وکړم چې افغانان هېڅ نه کوي. په افغانستان کې چې کوم افغانان دي هغه تر خپل حده پورې هر کوشش کوي خپله خور تر دې پورې رسوي، په پټه ده که په ښکاره ده خپل درس ورکوي. ډېر داسې خلک دي چې پر فیسبوک باندې خپله پوسټونه کوي چې زما خور دا جنس فارغ شو یا زما خور دا صنف فارغ شو. چې رښتیا خبرې سي باید اوس په راتلونکي دا کم چې په افغانستان کې اوس حاکمان دي هغه باید افغانستان راتلونکي ته فکر وکړي او وغواړي باید د مکاتب خلاص کړي. پښتنه جانې ستاسې د ادارې لړن افغانستان خواته که راسو چې د ازادي راډیو سره هم کار کوي، لکه تاسو چې مخکې ویل ستاسې د ادارې لړن افغانستان د ازادي راډیو له لارې پر یوه خپرونه کار کوي چې دا خپرونه به په نږدې راتلونکي کې بیرته له سره پیل سي او نوې به وي. ستاسو په نظر د راډیو له لارې د زده کړو خپرونې څومره ګټورې کیدای سي او دغه ډول پلاتفارمونه چې تاسو یې کاروئ څومره ګټوره ثابته سوې ده تر نجونو پورې د رسېدو په برخه کې؟ ډېره مننه ملالۍ جانې. دا راډیو پروګرام چې دی زما ډېر هغه خپل ډېر زړه ته نږدې پروګرام دی چې پر دا باندې موږ د اوس یو نیم کال کېږي کار کوو او دغه په مخکې چې دی دا ویژن چې دی موږ 3 کال لپاره درلودی. راډیو اوس هم داسې شی ده چې په افغانستان کې هر څوک لاسرسی ورته لري. ما خپل نیکه ونه په یاد دی چې راډیو د هره شپه چې ډوډۍ به وخوړه اوس دوی به ټوله راډیو ته ناست راډیو به یې اورېده. نو تر ډېره حده پورې راډیو چې ده هغه یو هر څوک لاسرسی ورته لري، انټرنیټ ته ډېر ضرورت نشته او تر ډېره حده پورې راډیو ازادي هر څوک اوري، هر څوک یې اوري. نو زموږ لپاره دا باید موږ داسې وګڼو چې دا یو ډېره غټه موقع ده چې موږ ته چې جوړه سوې ده او موږ باید د دې استفاده وکړو. نو دا اوس کې چې دی موږ 15 استادان دي، هغه 15 استادانو 1200 ویډیوګانې جوړې کړې دي او اډیوګانې جوړې کړې دي چې هغه به د راډیو ازادي سره په پارتنرشپ کې موږ په دا درسونه چې دی هغه د لارې به ورکوو، د راډیو ازادي د لارې به ورکوو او په دا کې داسې مضامین دي مثلا لکه د افغانستان تاریخ، لکه جغرافیه، لکه منټل هیلث، داسې نور ډېر مضامین دي. نو پروګرام یو دا مهم په دې دی ولې چې انالیسز وسي. راډیو ازادي تر اوسه پورې 6 میلیونه سبسکرایبرز یا یوزرز یا لرنرز یا کوم اوریدونکي هغه لري. دا چې دی انالیسز موږ ورته کړی دی. دغه په ایسته باندې دغه خلک دي چې شاید ضروري نه چې ښځه انجلۍ دا داسې خلک هم شته چې هغه چا مثلا مور یا په فامیلي کې ورور یا پلار یا نیکه مګم تر ډېره حده پورې دا د هغه چاپېریال دی چې په هغه کې د انجلۍ شته او انجلۍ غواړي چې درس ته لاسرسی پیدا کړي. نو دا راډیو داسې یو اسانه زمینه سازي ده درس ته. دغه په ایسته باندې موږ فعلا کوشش دا دی چې موږ کوشش وکړو چې دا راډیو ازادي فقط نه په افغانستان کې مګم په هغه ځایو کې لکه په کم ریفیوجي کمپس چې دي یا مثلا د مهاجرو کمپونه چې کم دي چې نجونې اوس لاسرسی نه لري درس ته، هلته نجونې درس ته لاسرسی پیدا کړي. نو پروګرام دا دی. دغه بندیز چې طالبانو د نجونو پر زده کړو باندې تر 6 ټولګي پورته لګولی دی او پر پوهنتون باندې
د نجونو پر زده کړو باندې بندیز لګولی دی. د دغه نتیجه ستاسو په نظر باندې د نجونو د راتلونکي د کورنیو او د افغانستان د راتلونکي لپاره څه نتیجه درلودلی سي؟ افغانستان اوس فعلا چې تاسو ورته وګورئ موږ په ټوله سنټرل او ساوث ایشیا کې واحد داسې هېواد دی چې اوس هم تداویر لپاره چې دی ایران ته د پاکستان ته او موږ فعلا ښځې نه لرو قابلهګانې نه لرو چې هغه فارغه کېږي او دا چې کوم د افغانستان خلک دی هغه ډېرېږي مګم او هغه سره مشکلات هم ډېرېږي مګم دا دی چې ډاکټران نور نه ډېرېږي ښځینه ډاکټران نور نه ډېرېږي قابلهګانې نور نه ډېرېږي استادان نور نه ډېرېږي نو په راتلونکي افغانستان تاسې اوس تر ډېره حده پر دوو پښو ولاړ چې رښتیا خبرې سي په راتلونکي کې شاید چې ورته وګورئ اوس لږ ګډ سوي شاید په راتلونکي بیخي مخ لا ختم سو ولې پر یوه پښه باندې موږ غواړو چې افغانستان دې ودرېږي او افغانستان په یوه پښه نشي درېدلی نو که ته د نجلۍ مخ د مکتب سره ګرځئ ته د پوره نیمه افغانستان مخ د راتلونکي د روښانه راتلونکي سره ګرځئ زما دا نظر دی. پښتنه جانې تاسو یادونه وکړه چې 900 نجونې ستاسو سره ثبت دي. په دې برخه کې که تاسو راته ووایاست چې که نجونې غواړي چې ستاسو سره درس ووایي یا شاګردان یې سي دوی څنګه کولی سي چې تماس درسره ونیسي؟ ډېر اسانه ده. تاسو کولی سئ چې زموږ ویب سایټ ته راسئ www.learnafghan.org او تاسو کولی سئ چې هلته پښتو دري مکاتب دي په هغه کې خپل ځان راجسټر کړئ او د هغه په ایسته یا که غواړئ چې لایف سینفو ته راسئ نو تاسو کولی سئ چې موږ ته ایمیل وکړئ او د برېښنالیک د لارې موږ تاسو کولی سو چې د لایف سینفو ته مو شامل کړو. ډېره مننه پښتنه جانې ستاسو د وخت څخه. لیدونکو او اورېدونکو له تاسې هم مننه. تر بیا مو پر خدای سپارم.